کتونکو دا چې تاسو مخامخ وینئ دا سړی کپړې هم شلېدلي دي هم څه اوچا نوم دی ډرایور دی سره یو واقعه راغلې ده هغې په حواله باندې سره خبره کوو سلمان اوسره دی سلمان نه به هم تپوس کوو دی خو ټارچر دی او والي خوړلي دي ګاډی ته اخیستی دی نو دی خو نه دی پوزیشن کې نه او کنډیشن کې نه دی چې خبره وکړي مسعود شاه ستا سره څه چل شوی دا ولې جی زه بدرګي نه را روان وم ساټیم سوال لیم را سټیم ساټیم سهار سي اته بجې وي لالس منټه کم یا د غشان وي ماشين تر اور سيدم خان محمد ماشين خان محمد ماشين تر اور سيدم کاسان را پاسې د دکان او ګاډي را نه وایو او په چا په را سره جا ګاډي را چا دي ګاډي زما دي ستاره خپل ها څه ګاډي دي سودا کې دي سودا کې دي منوالو کتونکو مسعود شاه سودهی ډرایور دی د خپل ګاډی دی دی اوس چې زه د بدرګې نه راتلمه خان محمد ماشین ته راورسېدم نو ما نه دهلته کسان په دوکان کښې ناست وو راپاڅېد او ګاډی یې رانه واخېست دې سره څه وسله مسله وه دې سره وایي تبرګي وو او شړې و سره وې نو دې تا نه کپړې هم وشلولې ویم والې دا کپړې شلولي دا رانه ټولې شتې وې دا مینهوالو کتونکو تاسو ګورئ کوم افسران چې د لیوي افسران د پولیس افسران تاسو ګورئ دی والی هم دی او کپړې هم تشلولي دي او ګاډي سره یې دله څه چل وکړو ګاډی ما شیشه ماله ماته کړې ده او بیا به زه په ځان یم پوه شوې ته بیا هسپتال ته لاړې بیا لاړم تاڼې ته د زرین آباد تاڼې ته لاړو بیا هغې ده ته څه وي پولیس هغه ته ویل چې دا خو زمونږ په دغه کښې نه دی بیا بدرګې ته لاړم بدرګې نه بیا کوپر ته لاړې بدرګې نه بیا کوپر ته لاړم کوپر والا هسپتال ته لېږلی وې نه بیا راغلم بدرګې ته بیا بدرګې والا هسپتال ته هسپتال ته ولېږلې ډاکټر دله څه وکړه ډاکټر رالېږي بس یو لکه ایسري میسري راله وکړه دغه د دې لاس وشي او بیا د ډاکټر له ورلو هغه را ته دوه ستنې ولیکې دی ستا څه دی تره دی دی تاسو څه جاخره دنه ګاډی څنګه سړي واخېستو چې بل دوکان کښې ناست او راپاسې د دنه ګاډی وایي څه کیسه ده څه جاخه هم شته ستاسو نه هېڅ هم نهشته هېڅ هم نهشته نه څه وایې څه چل دي وکړي افسرانو ته څه وایي حکومت ته څه وایي څه چل وشي موږ وایو چې موږ ترې مدد غواړو چې موږ سره منډه وو او څه دغه دقه ته غواړو خپل امداد ته غواړو امداد ته غواړې زه یو ډرایور سړی یم او د ډرایور سړی هر یو ډرایور باندې سوالیه کېږي لکه چې والی شي په خپل ګاډي په خپل دغه څه دغه مې ورسره نو والې ما سره داسې کېږي چې ګاډی سه څوک چا نه اخلي هغه خو را شي پټ مخ باندې را شي ګاډی سړي نه واخلي وسله وسره نه تا نه څنګه د کلي سړي ستا نه ګاډی واخېستو یار چې دغه نشه باز خلک دی نشې مشې کوي او په هغه دوکان کښې ناست وو او راغلل ما خو مې سوالي چې زه ورته ځکه ودرېدم بدماشان دي بدماشان دي مالدار خلک دی بدماشان دي خو ما ته بدماشان شو نه ګوره مسعود شاه لکه سپینه خبره به په وګوره دا خو قانون دی پولیس دي دا خو به ګوره په دې وطن کښې نظام دی دا سړی اسمان ته نه شي ختلی دا سړی لکه تا سره څه ذاتیات وو څه چلو ولې څه چلو بس که ذاتیات دي خو زما رونه شته زما ځای شته د مشران بیا رالېږلی بس ته خو زما بېزتي وکړه هلته ټول خلک راټول شوي وو د جامې ورسر او والې مې نو که ما سې څه ذاتیات وو خو څوک مشران بیا رالېږلی وس بل څوک بیا رالېږلی وی نو ده ما سره په ډک بازار په دې ګاډي خو پیسې میسې نه شته نه جي کاغذ یا څه داسې نه جي هر څه ماسې ګاډی دې اخېستی دی چا نه ګاډی مې خورۍ نه اخېستی خورۍ نه دي اخېستی وو مخکې دغه سړی خو مالک نه وو د دې ګاډي نه جي مینهوالو کتونکو تاسو د ده خبره اورئ دی خو سمه خبره نه شي کولی دی وایي چې یاره که پرس کړو ما سره د چا ذاتیات یا څه خبرې په کار دا ده چې زما رونه دي زما کور دی زما ځای ته به راغلي وو راغلي وو ما سره به یې خبره کړې بغیر څه وجه زما نه ګاډی هم واخېستو ګاډی چېرته بوتو جی ما بیا پته ونه لګېد ګاډی چېرته بوتو تاسو سره څه رابطه ما بېته هلته کسان ویل دا زمونږ د منډۍ ته دن
بیچلو وتم گاډی نو ا پولیس څه چلو کې څه چاپای والا سړی دی ودی دی سکی سره پولیس بس سره خو به رااله او کسان خو پارٹی کوم نه نه وای نه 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 نو نو چاپې ما په پیوا دی پولیس راغلی و راغلی و راغلی و هغه ځای ته راغلی و نه کم پولیسو د رات پولیسو کړه ولا کړه دواړو جی دواړو سړی نو په کور کې سړی نو جی منوالو کتونکو سمه لنډه خبره ده چې مسعودشان نن په خان محمد ماشین کې ګاډی اخیستی شوی دی په لار کې کسان ناست وو هغې راپاڅېدلي دي څه دي دا به وروسته انویسټیګیشن نه پته لګي دا وطن د قانون وطن دی دی خو وطن کې پولیس شته دی وطن کې عدالت شته دی وطن کې یو قانون دی د هغې قانون لاندې به کار کېږي په بازار کې په ډک بازار کې دی وهلی هم دی کپڑے هم تشلولي دي بیا ترې ګاډی اخیستی دی که وهلی هم ورسره کړی وی بیا هم څه خبره خو ګاډی ته اخیستی او ګاډی بوتلی دا بالکل لا قانونیت دی دا بدماشي ده دی په کوپر چې کومه د لیوي تانه ده هلته تللي دي هغې ورته یې بدرګې ته راشوی بدرګې والا هسپتال ته هم لېږلی نقشه ضرار یې مله جوړ کړی یقینا چې اوس نامچه به درجي خو ګاډی نشته کوم ملزم چې دی نو هغه د شیرګړو پولیسو په حد کې اوسېږي دی دا مطالبه کوي چې موږ سره د انصاف وشي دغه ملزم چې دی ودینیولی شي هغه نه د ګاډی هم واخیستلی شي او که ما سره څه توره سپینه خبره راسره دي کینی که نه نو بیا د دې قانون ته حواله شي د قانون دله سزا ورکړم دغه خبره ده که نه مسعودشي منوالو کتونکو تاسو دا خبرې اترې واورېدې اوس فیصله تاسو وکړئ دغه افسران دې وکړي چې څه به کېږي ځکه چې دا خو بالکل خارې ناپرسان شي چې ته راځې او په ډک بازار کې د سړي بې عزتي کوې ګاډی ته اخلي بیا وایي چې دی وایي چې تبرګي دا خو د ده پورې خبره ده دی وایي تبرګي ورسره چړې وي ورسره نه تور ګناه نه سپینه ګناه او دا عمل کېږي دا خو دا خلک بیا په دې وطن کې ژوند څنګه تېرې دا خو ډېره ګرانه شي که یو سړي سره ستا خبره نو په بازار کې د هغه نه ګاډی اخیستل دا قانون نه دی بیا که ته ورسره خبره کوې نو خلک راغونډ کړه خلک به ورسره کښېني کور ته پسې ورشه که څه خبره وي خو دوی وایي چې موږ سره هېڅ خبره نشته اوس نوره خبره ده د انویسټیګیشن نه پس پته لګي خو په الحال د دغه سړو ګرفتاري په کار ده دا د قانون تقاضا هم ده دا د دې غوښتنه هم ده او دا د دې علاقې د ټولو خلکو غوښتنه ده مینهوالو کتونکو د دې علاقې کافي خلک راغلی دي پرس کلب ته هم راغلي دي موږ سره سټوډیو کې ناست یې نور خلک د کیمرې په شا دي هغې وایي که داسې موږ سره انصاف ونه شو بیا موږ سړکونو ته هم راوځو هوډ به هم بندو بیا به د دې پولیس خلاف دغه دغې پولیس خلاف د دوانو بچغې هم وو هر څه به کوو چې موږ سیاسي اپروچ به هم کوو سیاسي جوماتونو ته دلته چې کوم سماجي خلک دي هغې ته هم خبره کوو چې بایي اخر موږ سره دا بې انصافي ولې وشوه نو د انصاف تقاضا دا ده چې دغه کسان ګرفتار شي بیا وړپړ وشي خو وړپړ به په هغه صورت کې کېږي چې دې سړي ته څه ګناه وي چې دې سړي ته څه ګناه نه وي او برنقه د نه د سره دا ظلم شوی دی نو دا سبا د بل سره کېدای شي بل سره هم کېدای شي په دې باندې ټوله علاقه خفه ده یو ډېر لوی تاوتریخوالی په دې علاقه کې خور دی نو درخواست دا دی او اپیل دا دی چې دا په ورځې دا کسان ګرفتار شي دې سره مینهوالو کتونکو زه ستاسو کوربه بختالله جان سره ستاسو نه اجازت غواړم.